السلام علیکم که تاسو چېرې لپټاپ کولاو کوئ او تاسو سره دا یو ایرر ریکوري ایرر کوډ دا درته ښیي ا کمپوننت اف د اپریټنګ سیسټم هیز ایکسپایر او تاسو ته دا ریکوري ښیي نو تاسو چې انټر پریس کوئ نو دا نه دخ کیږي اف ایډ چې پریس کوئ سیټ اپ سٹارټ اپ سیټنګ باندې کلیک کوئ نو دا هوم سکرین بلینکینګ کوي او نه دخ کیږي اسکیپ باندې کلیک کوئ دینه بعد F12 باندې کلیک کوئ F12 باندې اگین اینڈ اگین کلیک کوي په مخه پې زور کوئ یو ځل چې بره دا پریپیر ون ټایم بوټ منیو راشي دې نه بعد بیا کلر شي ته ها جی اوس دا دې سیټینګ ته راغی لوډ ډیفالټس وای اوکې باندې کلیک کوئ ایگزیکټ کوئ F12 باندې دوباره کلیک کوئ ها جی لاندې اوس راشئ سوري UEFI هارد ډرایو ته انټر باندې کلیک کوئ دا ویني زمونږ وینډو ایرر ختم شو او زمونږ وینډو چې دا هغه کولاو شوه تاسو اوس خپل پاسورډ ماسورډ یعنی ستاسو ډیټا ایکس هم نه دي تللی او تاسو خپل ډیوایس دې کولاو کو ویداوټ ریپیرینګ